د پردي وطن ماښامه یادوي راته ولې د پردي وطن ماښامه یادوي راته ولې ډېره لرې مسافري ده ګرانوي راته ولې د پردي وطن ماښامه یادوي راته ولې ډېره لرې مسافري ده ګرانوي راته ولې د جانان مستانه خیاله لږ په خیال می خیال کې ګرځه د جانان مستانه خیاله لږ په خیال می خیال کې ګرځه د دیدن ارمانو د دې ویښوي راته ولې ډېرو زیاتو ګرانو ملګرو پښتو ادبي ملاقاتونه پروګرام شي کرام الله امید تاسو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات پیش کوم الله دې وکړي چې راته روغ جوړ او خوشحال یاست تاسو ته پته ده چې د موږ ملګرو سره ادبي ملګرو سره مرکې کوو او په دې لړ نن موږ سره ناسته عصمت الله ګیلمان صاحب چې له منځۍ سره او ضلع ټانک سره تعلق لري ډېره ښکلې شاعري کوي ملګري وخت په وخت باندې ډېر خوندونه ځینې اخلي خو خوښه مو کړه چې له ده نه خپل پروګرام دپاره یو پروګرام ریکارډ کو او ملګري خوند ځینې واخلي نو اوس راجو او عصمت الله ګیلمن صاحب ته په خپل پروګرام شي اول خو هرکلی وایو عصمت الله ګیلمن صاحب په خپل پروګرام شي دلته هرکلی وایو مهرباني امید صاحب تاسو ته هرکلی وایو چې ما ته مو دومره موقع راکړه زه مو د دغه پروګرام قابل وګڼله او ما ته مو دغه پروګرام چې حصه راکړله نو زه تاسې ډېر مشکور زه تاسو ډېره زیاته مننه عصمت الله ګیلمن صاحب که دا یو پوښتنه درنه وکړو چې وخت مو څرنګه تېرېږي زندګي مو څرنګه تېرېږي دا اول راکړي زندگی خو شکر د الحمدلله بس ښه په خوند تېرېږي ښه په مزو چې تېرېږي شکر د الحمدلله ډېر د خدای راضي اچھا ډېره مننه د موږ ملګري مینوال چې د هغوی دپاره خپل کلام پیش کې موږ به خوند ځینې واخلو دا ناست ملګري او هغه ملګري چې کوم مسافر دي په نورو وطنو دي هغه به مو خوند ځینې واخلي یو څو شعرونه دي امید صاحب چې ما یې که قدر احترام وکړو خو ما یې که قدر احترام وکړو خو جانان مې هم د مینې حق په ځای که نن یې دا ستا په مخ کې غاړه راکړه رقیبه نن خو مې د شک په ځای که عصمت به بیا رانه ګیله نه کوي سونډو خوراک باندې مې ډک په ځای که یو څو شعرونه نور دي چې زما او دا ستا مینه به نیمګړې پاتې کېږي جانانه زندګي به راته ستړې پاتې کېږي زما او دا ستا مینه به نیمګړې پاتې کېږي جانانه زندګي به راته ستړې پاتې کېږي چې ته کلي ته رای نه سې په غاړه به یې نه کړم چې ته کلي ته رای نه سې په غاړه به یې نه کړم درځي باندې جوړه به مې پرې کړې پاتې کېږي چې ته کلي ته رای نه سې په غاړه به یې نه کړم درځي باندې جوړه به مې پرې کړې پاتې کېږي چې کومه یوه کیسه که یې خوږه را باندې لګي امید صاحب چې کومه یوه کیسه که یې خوږه را باندې لګي په خولې کې د قربان لکه چې ګوړې پاتې کېږي نسکور چې پکې نشي ډېر په پام به قدم اخلي نسکور چې پکې نشي ډېر په پام به قدم اخلي اکثر د مینې لارو کې چې کړې پاتې کېږي افسوس به ولې نه کوم خبره د افسوس ده افسوس به ولې نه کوم خبره د افسوس ده چې نښې د لاس راله راکړې پاتې کېږي یو څو شعرونه نور دي چې مې وستایې احسان مې منه یاره چې مې وستایې احسان مې منه یاره اوس د حسن د ستایلو حقدار نه و خدای تقسیم ده چې ورکړي یې نصیب کې خدای تقسیم ده چې ورکړي یې نصیب کې که نه تور بورا د ګلو حقدار نه و تا چې پرېښودو جانانه نیمه لار کې تا چې پرېښودو جانانه نیمه لار کې دا سړی د پرېښودلو حقدار نه و شاعري د ښکلو زړونو ته دې ګاټ کړی شاعري د ښکلو زړونو ته دې ګاټ کړی بیټنی عصمت د ښکلو حقدار نه و یو څو شعرونه دي امید صاحب چې په ما پورې به نه زړوې جان کلی خو ستر ده په ما پورې به نه زړوې جان کلی خو ستر ده له خولې دې مورکۍ وګرځه قربان کلی خو ستر ده نه زور در سره کړم او نه په زور یارانه کېږي نه زور در سره کړم او نه په زور یارانه کېږي چې خوښ دې نه یم بل جوړ که جانان کلی خو ستر ده چې زه یې درته را نه وړم له ښاره رښتیا وایه چې زه یې درته را نه وړم له ښاره رښتیا وایه نو څوک دې درته را خوړي پېزوان کلی خو ستر ده بېتا مې په بل چا قسم د سترګې نه سړېږي بېتا مې په بل چا قسم د سترګې نه سړېږي عصمته درته وایم په ایمان
کلی خو ستر ده دا یو غزل به وایي درته چې ژوندون که هر څو په سکروټو په لمبو کومه ژوندون که هر څو په سکروټو په لمبو کومه خو بیا هم صبر د تقدیر په فیصلو کومه چې واده وکړي ماتوي یې نه که سر یې درومي امید صاحب چې واده وکړي ماتوي یې نه که سر یې درومي فخر په دې کې سي قربان په پښتنو کومه ښار کې غریب سړی څوک نه پرېږدي مالدار اوسي ښار کې غریب سړی څوک نه پرېږدي مالدار اوسي ځکه ژوندون په لږو دښتو او په غرو کومه تا ته بنګړي به د سرو اخلم ته غم مه کوه تا ته بنګړي به د سرو اخلم ته غم مه کوه زه مزدوري که په پولی پولی لاسو کومه تا ته بنګړي به د سرو اخلم ته غم مه کوه زه مزدوري که په پولی پولی لاسو کومه هغه پروشش دی واده چې د راتلو کړی وه درمان صاحب هغه پروشش دی واده چې د راتلو کړی وه انتظار دی لا تر 6 کالې لوو کومه څوک مې چې خوري لکه خامار د ژوندانه په لاره څوک مې چې خوري لکه خامار د ژوندانه په لاره عصمت اعتبار خالق خدای په هغو کومه ډیرو ګرانو ملګرو دا عصمت بیټنای عصمت ګیلمان چې تاسو سره خپل کلام شریک کړای موږ خوانجنې واخیستای امید کوو چې تاسو به خوانجنې اخیستی وي او دا وخت موږ د پروګرام وخت هم سر ته رسیږي په راتلونکو نورو پروګرامو چې به بیا سره وجود کیږو موږ ټولو ملګرو ته راکړئ اجازه دی لوی الله په امان